غالی دغه زموږ ګاونډی بیچاره صاحب په اوله ورځ کې څه سندرغاړی صاحب چې شروع یې کړله یو زاړه بوټان یې درلوده اوس نام خدا مټر لري ای هی کشفاش ای هی ای خدایا داسې وخت به وي چې زه سندرغاړی سم او زه ودو ته دعوت سم چک چک به راباندې کوي ګلان به راباندې اچي اوس خو زه خپله د انجونو مکتب خولې ته ځمه صاحب دغسې سوي سترګه غغړوم هغه وخت به خپله انجونې راځي او ما ته به وایي چې کتابچه راکړه چې زه یو امضا کړمه درته او زه به وایم چې قلم نه لرم هغه ووایي چې دا لفسرین واقع امضا یې کړم ما ته د کاکا زوی مې هم سندرغاړی هغه وایي ته استعداد نه لرې بې سوری بې لی موسیقي سر غواړي لی غواړي طرز غواړي ای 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 غمې زندګي ای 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 ښه دی بد نه دی آهسته آهسته کېږي ای غمې مفلسي کچھ کو دے مشورہ ای غم بے زنی ای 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 مگرم زما داس شیر خوشی جی چی پا آغا کی سایب روغنی جوڑی پلوی چلوی ای ای سنگ شیر ویلی دیده تا مایو شیر جور کردی دی ای ای سبزی چلو پختم با میمان می هی هی سبزی چلو پختم با میمان می هی هی آتشک نیز در دگدان می هی هی سیر چوب بس دوانی می خرام خاک بسر چوب درختان می دیر علی شیر باید لرگی ولری شیر باید آتش ولری شیر باید دیگدان ولری زده غز سندری از ما خوشی جی خدایو که چیز ما ده کاکاز و ایراسی ما تیویلی چیز با اصلی موسیقی تا در روشم اوزو خوارم چی ده لکه چی راغلی ایلای شکر خدای ولی نه رازا رازا شکر ده از ما استادی زده تا گوره اشتم السلام علیکم ده کاکاز و السلام علیکم یه چوک نه از رازا بیره از ده گوشو که قتل یه چوک نه ویتا چیز زنگی مردی چیز ده گردی چیز ده بیار دی چیز ده یو نه آخو طول کلی سرای دی نمی تا سودا رازا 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 دا یو شیر دی صاحب چې ما په خپله جوړ کړی دی صاحب ما ورته سندرې پکې ووایم اوس غواړې شاعر هم شې شاعري هم زده کړې نه خو د هغسې ځان سره مو ویلي دي سهار مې ستا سندره په راډیو کې واورېدلې واقعاً چې ډېره ښه سندره وه صاحب قربان دا لومړی ځل و چې واجب نه هره ورځ یې اورم مګر صاحب ما ته یو نوی احساس را پیدا کېږي نو ما تصمیم ونیوئ چې زه باید د خپل کاکا زوی شاګرد شم اوس ګوره صاحب ما صاحب کوم دغسې هغه خاندان چې دی هغه چې وایي به منی مې نګاه سره ته عاشق شد ما داسی جوڑه کرده به منان روخنی سر تاشق شده دیگر طاقت ندارم کفگیر قاشق شده به دنیا خوردنی زیاد از گل من مگر تا برده الوا از دل من مپرس ایار نانی از دو پیازه دل جگر دسوردار نیست از جل من به منان روغنی سر تاشق شده زن سره تمرین کنم مگرم انسان باید بی استاد صاحب ایت سای اولاد نسی بی رانما بی استاد خود صاحب نکیجی صاحب او اس نو صاحب هر چی کیجی ده خدای پلی از استاد قسمی صاحب استاد ده اولادو پس قسم استاد صاحب صاحب که صاحب در دوام ده کشنانو پس قسم استاد ده آقا ماشو خوب پس هر که چادری تا چتا تا رات لی صاحب ما تیره از دکه صاحب رو فکر کم چی دی سوری تا کم دماغی خلال پیدا سوی دی نروجی بود تا پیدا سوی شه ساتا یعنی وایم ولی نه صاحب حد دغه اندام دغه استعداد دغه نور څه وایې صاحب اوس هر څه چې وایم ځان د بام واچوه اچولې صاحب کراټه پراټه مراټه هر څه چې وایم ښه یعنې ته غواړې چې په رښتیا سره سندرغاړې شې اوس ښه قربان سم اوس نو په یوه شرط زه غواړم چې ستا سره مشکو تمرین وکړم وای خدای دې مخواړه هر شرط زما منظور دی خو شرط لري وایم شرطونه ووایه اول دا راته ووایه چې ته سهار په څو بجې د خوبه کښېنې سهار صاحب زه پر نه بجې د خوبه راکښېنې دا دی راست اوس نو فکر ورته وکړئ یو سندرغاړی د سهار پر نه بجې د خوبه کښېني
هیڅ کله ته نه شې سندرغاړی کېدای. پر څو بجې سندرغاړی؟ سهار وختي د خوبه کښېني، مشق کوي، تمرین کوي د ځانه سره، او ته پر نه بجو د خوبه کښېني، بیا نو وظیفې ته څه وخت ځې؟ پر څو بجې راکښېنم؟ ته هر څه چې زما استاد وایي زه هغسې کوم. ته که غواړې چې په رښتیا سره سندرغاړی شې، بلې صاحب، نو ته مجبور مکلف یې چې د سهار پر 15 بجې د خوبه څخه کښېنې. وایم سر نه نه، زه وایم د ماښام پر 12 بجې باندې راکښېنم صاحب، بیا نه بیده کېږم، یو ځای مځمه صاحب، خدایي چې چوکیدار کېږم صاحب. ډېر ښه، راشه قربان. استاد جانه مهرباني وکړه. کله چې سهار ته پر 15 بجې د خوبه راکښېنسې، راځې به دلته پر دا کوچ باندې به کښېنې، یا پر یو چوکۍ، یا پر دا میز باندې. څنګه به کښېنې؟ چارزانو به کښېنې؟ چارزانو؟ دا کومه خبره نه ده، چارزانو دا هغسې دا چې کښېنسلې، لاسونه به دلته نږدې پر دغه ځای ده، دغسې به کښېنې. اوس به مهرباني، بیا به نو ته شروع په مشق او تمرین کوې. څنګه اوس به مشق او تمرین؟ الاف به وایه، الاف. یعنی پس له دې باید زه دا لواب بخورم، د کچالو، د غوښه او میوه، او دا الاف، الاف، الاف به کوې؟ الاف وزنم، الاف، الاف، یعنی بل شی ونه خورم، الاف بخورم چې هوا مې خرابوي. ډېر عالي، سبزیجات خورم صاحب، ګنده نه خورم. غوږ ونیسه، ډېرې خبرې مه کوه. الاف دغه ته نه وایي چې ته دغه وخوره، رشقه وخوره، یا کچالو وخوره، یا پلانو. زه تازه څه وایم، الاف به کوې؟ الاف، الاف یعنی دغه چې ځان سر به مشق او تمرین کوې. بس ناس به د ځان سره به مشق او تمرین کوې. غوږه ته ګوره تاته، غوږ ونیسه چې زه څه درته وایم. اوس به دې د ځان سره به مشق او تمرین کوې، بس تر هغه ساعته پورې به مشق او تمرین کوې. مشق و تمرین بکه. آه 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 خبری زده کم تا مشق و تمرین وقتی لانه دی را رسیدلی. آه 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 نو کلی چی دی پا مشق و تمرین ما شروع وقت لده. هیچ خبری بنا که. پوس بجه مشق و تمرین بجه لغه سی دوام لری، بس دوام بلری. دا سی پتیزی پر مشق و تمرین کوا. پوس بجه، پوس بجه، تا دوام بوره که هر سن در رجی. ما تو غوش منسید، ما خبری خلاصی بیتا پیزه اخبر مشق و تمرین سید عرصه چی در بانگی راغله. بل تا با یو خبر را نکه. پر سرگ سرگی بجی پوچی پر سرگ بس مشکو تمرین تا دوام ارکه که هر چه پیش از ول هر چه در بعد تا که زلزلم و سلطه در بعد ایش دخفل زای بر نشو اخفل مشکو تمرین تا دوام ارکه بوز ولی که نش ولی بو. بوز ولی بوز ولی دو خدای پامان زن و بلاره بس مشکو تمرین که وشه پا مزای که آفرین داغسی شابت سوی دی. زما او سات ما ته ویلي وو چې باید په شپږ بجې راکښېنې، او زه په شپږ نیم بجې د خوبه راکښېنستلی یم. باید چې زه خپل تمرینات شروع کړم. چاردانو، چاردانو، چاردانو.
Premier, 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 premier